د دموکراتان د ملي کنوانسون په دوهمه ورځ د ګنش په نورو سیاستوالو ترڅنګ پوخانی ولسمشر باراک اوباما او د هغه میرمن میشل اوباما وینا وکړي. دواړو په جمهوری غوښتون کې سیال ډونالد ترامپ سخت نیوکه وکړي. د کنوانسون نور حال د ایوب خالد څخه اخلم چې هم د اوس د شیکاګو له ښار څخه د کنوانسون ځای څخه په خبرونه کې راسره دی. خالد صاحب په خیر راغلی. او دا چې د دموکرات سیاستوالو استدلال څه دی او څنګه هڅه کوي چې کاملا هاریس غوره انتخاب وبولي؟ ډېره مننه. سلامونه تاسو ته هم وړاندې کوم. درنو اوریدونکو ته د سلام هم سلامونه وایم. په شیکاګو کې په دغه کنوانسیون کې د دموکراتانو یو عنعنوي ملي کانګره ده. یو نیم سل کال، یو سل اویا کاله دغه د کنوانسیون تاریخچه لري. او پخوا به په دې کې په خپله دغه کاندیدانو ترمنز مناظری کېدلی او په ورځو ورځو به دا دوام کوو. بالاخره به یو کاندید غوره کېده. همدلته به رایګیري کېدله د دې استازو ترمنځ 4500. اوس هغه کارونه د تیرو 500 کلونو کې دی تر کنوانسیون مخکې کاندید خپله نوموي او پروسه ختموي. او دلته یوازې د خپل کاندیدي ملاتړ او د کاندیدي په طرفداري په ملاتړ خبرې کیږي. دلته مخالف نظر نسته او بیا هڅه سوي د دې ګوند د ډي ان سي د دیموکرات ګوند حساسې ده. هغوی هڅه کوي چې د دیموکرات ګوند ټولو اقشارو ته په دې کې غږ ورکي، مناسبه ونډه ورکي. باراک اوباما له موږ تاسو پوهیږو اته کاله د دې هیواد رئیس جمهور وو او یو غښتلی یا نومیالی رئیس جمهور په دې بلل کېږي چې هغه لومړنی تور پوسته رئیس جمهور وو او میرمن یې همداسې یوه بریالۍ لومړۍ میرمن بلل کېږي. نو دا یو مهمه ورځ وه. دیموکراتان په دغه کې هڅه څه وشوه؟ دیموکراتانو په مجموع کې او باراک اوباما، میشل اوباما، برنی سندرز، دوی ټولو ډیر تمرکز په دی وو چې کاملا هاریس تر ډونالد ترامپ غوره وبولي. په ایجنډا باندې تر اوسه لا بحث نه ده شوی. ډیر لږ اشاره کیږي، خو ډیره هڅه دا کیږي چې کاملا هاریس یو ښه شخصیت معرفي کی. کاملا هاریس د امریکا د ولس استازي او د ولس غمخوره معرفي کی. کاملا هاریس د ارزښتونو مدافع معرفي کی. او په مقابل کې ډونالد ترامپ غوره انتخابونه بولي. او ډونالد ترامپ جمهور غوښتونکو سیال په خپل کنوانسیون کې هغوی دا کار وکړ چې کاملا هاریس یو خطرناک او د لیبرال د چپی افکارو شخص معرفي کړو. دا سیاسي غونډه ده. باراک اوباما هم دا کار وکړ. ښه، خاورین صاحب، اوس په غونډه کې د ډیموکرات استازو غبرګون څه دی او څومره لیواله کړی چې کاملا هاریس بریالی شي؟ لکه څنګه چې ما وویل، دلتا په دې ګوند کې هم ځانته ډېر داسې رهبران یا مشران شته چې خپل ملاتړي لري. لکه باراک اوباما خپل د یو نسل رهبر بلل کېږي او خلک یې ډېر مینهوال دي. میشل اوباما خپل ملاتړي لري. برنی سندرز خپل ملاتړي لري. پرون ډاګ ایموف وغږېد د کاملا هاریس میړه او همداسې نور. دلته مثلا 15 سندرغاړي راغلي وو، هغوی سندرې ویلي، ملي نغمې او سندری. ان دلته راتلل د هغو سندرغاړو هم د کاندید یا د دې نوماندې ملاتړ څرګندوي. هغه راغوښتي ول دا یو لویه کیسه وه. ځینې جمهوري غوښتونکو ته یې بلنه ورکړې وه چې هغه جمهوري غوښتونکي چې له ډونالد ترامپ نه خپه دي او یا ډونالد ترامپ نه تاییدوي هغوی ویناوې وکړې. په دې دا خیمه ډېره لویه ده. دا په معنوي لحاظ هم د دیموکرات ګوند خیمه ډېره لویه ده. دوی هر چا ته غږ ورکړی دی په دې کې او ویناوې ټولې د کاملا هاریس په ملاتړ کېږي او کوشش دا کېږي چې خپل تر سیال یې غوره شخصیت وبولي او وایي هڅوي چې وخت ډېر کم ده، 2.5 میاشتې وخت پاتې ده او په دې کې باید وای راوځي او رای ورکړي او نورم کمپاین وکړي.